په کابل کې د هیواد په کچه د والیبال دریم پړاو تمرینی او د استعداد موندنې ملي کمپ پیل شو. دغه تمرینی کمپ د پیل مراسمو کې د والیبال ملي فدراسیون سیکرتر جنرال محمد ناصر نوري پاجواک ته وویل چې په دغه تمرینی کمپ کې د هیواد له ټولو ولایتونو څخه 110 لوبغاړو برخه اخیستې ده او 10 ورځې به دوام وکړي. این دور کمپ استعداد یابی والیبال افغانستان رسما امروز آغاز میشه که بیش از 110 بازیکن در اشتراک داره از ولایت های مختلف افغانستان سراسر افغانستان هستند. هغه وایي چې د دې تمرینی کمپ په پای کې به د درویش کلونو، نونس کلونو او ساحلي والیبال ملي لوبډلو لپاره لوبغاړي انتخاب شي. 87 نفر و رده های سنی هست، سنی هر هست 23 سال هست، 19 سال هست و برای والیبال بیچ ما هم انتخاب میشن. همدارنګه د والیبال ملي لوبډلې روزونکو اسد الهي پژواک ته ویل چې دغه ډول کمپونه د والیبال په برخه کې د نوو استعدادونو د موندلو لپاره ډیر مهم دي. مطمئنا کمپ های تمرینی خیلی تاثیرگذار هست برای انتخاب شدن استعدادهای خوب افغانستان برای رشته ورزشی والیبال، چه حالا رشته های دیگر که حالا خودشون برگزار میکنن نمیکنن، من در جریان نیستم. اگر این کمپ ها ادامه دار باشه و در هر ماه، هر دو ماه یه بار، هر سه ماه یه بار برگزار بشه خیلی بهتر هست. دغه راز د یاد تمرینی کم ګډونوالو له والیبال فدراسیون څخه غوښتنه وکړه چې هغه لوبغاړي دي د لوبډلو لپاره انتخاب کړي چې استعداد یې ولري. دغه کمیسیون له موږ خوشاله خوشي واسطې ونه چلیږي او ټول د خپل په استعداد لوبیږي. فدراسیون هم دا غوښتنه ده چې په دقیق ډول کوم والیبالر چې دی په دقیق ډول باید انتخاب شي او استعداد پرې وکتل شي. ډېر خوشحاله ده د تمرینات شروع لپاره او ځوانانو ته دا ښه زمینه ده چې دلته خپل آینده جوړ کړي. موږ ډېر خوشحاله یو. پژواک خبري آژانس د پیښو رښتینې هنداره.